سلام، اوس هم د یوې بجې خبرونه. په پروان کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بمباریو کې 3 ولسي وګړي وژل شوي او 3 نور یې ټپیان دي. د پروان د امنیتي مسؤلینو په وینا دغه عملیات تېره شپه د جبل سراج ولسوالۍ په بین باغات سیمه کې ترسره شوي دي. له دې سره سم نن سهار د یادې سیمې یو شمېر اوسیدونکو د دغې پیښې په غبرګون کې لاریون کړی او د کابل مزار لارې د ترافیک پر مخ تړلې ده. ما 12 بجه شب بود در خانه خواب بودیم، یک دفعه طیاره هیچ فایلی نبود، هیچ گپی نبود، به هم انداخت در خانه ما. برآمدیم که کل فامیل ما امیال زخمی است، در شفاخانه است، حالتشان خرابه. برادر ما که 2 تا بچه مامان شهید شدند. یا به کل ملت جبل سراج معلومه که دکاندار هستند، بازفروشی دارند، نانبای هستند. برادرم صنف 7 است. بلیاز خدا، بلیاز قرآن، حکومت اسی والی دیگه به کفایت در منطقه عملیات نشه، ملت خبر نمیکنه. د امریکا ولسمشر وایي په افغانستان کې د سولې ټینګښت په موخه ډېرې پیاوړې خبرې روانې دي. ډونالډ ټرمپ تېره ورځ په افغانستان کې له خپلو ځواکونو سره په ټلیفوني خبرو کې وویل افغانان نور له جګړو ستړي شوي، خو په ډاګه یې کړه چې نه پوهیږي دغه د سولې خبرې به بریالي شي او که نه. ښاغلي ټرمپ د دغو خبرو په اړه نور جزئیات ورنه کړل او همداراز یې افغانستان ته د خپل اټکلي سفر خبر هم ورکړ. د وسلوال پوځ اعلی سرقمندانۍ حج او اوقافو وزارت ته لارښوونه کړې چې نن د هیواد په ټولو جوماتونو کې د میلاد النبي صلی الله علیه وسلم پر مراسمو د شوي ځانمرګي برید قربانیانو ته د دعا په موخه د قرآن عظیم شان ختمونه وکړي. په دې غونډه کې چې تېره ورځ ولسمشر غني په مشرۍ ترسره شو، همداراز د یادې پیښې د قربانیانو د هویت د تثبیت په اړه هم بحث وشو. 3 شپې مخکې د کابل ښار د 15مې حوزې اړوند په ورانوس هوټل کې د مولود شریف په اړه جوړ شویو مراسمو کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې 55 کسان وژل شوي او نږدې 100 نور ټپیان دي. د ولسوالۍ شوراګانو نمایندان وایي په ټاکنو کې د ګډون لپاره له خپلو دندو یې استعفا کړي، خو د ټاکنو د نه ترسره کېدو له امله دوی زیانمن شوي دي. یادو کسانو تېر ماښام له ولسمشر غني سره په کتنه کې همداراز له حکومته وغوښتل چې د ولسمشیزو او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې باید ترسره شي، ځکه په دې برخه کې بل هیڅ بدیل نشته. ولسمشر هم په دې کتنه کې سره دی چې ټاکنې د هیواد د ژغورنې کلي وبلله زیاته کړه. حکومت د ټاکنو ترسره کېدو ته ژمن دی او د خپله په یو وخت د ولسمشریزو او ولسوالیو شوراګانو ټاکنو د ترسره کېدو پلوی دی. نوموړي همداراز په ډاګه کړه چې ټولو هغو کسانو چې د ولسوالیو شوراګانو ټاکنو ته د نمایندۍ لپاره خپل کارونه له لاسه ورکړي، د هغوی د بیاګمارنې قانوني لارې لټول کیږي او د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون هم په دې اړه پر یوې طرحې کار کوي. او د پاکستان په کراچۍ ښار کې د چین پر کنسولګرۍ په یو برید کې 2 پولیس وژل شوي او یو شمېر نور یې ټپیان دي. د پاکستان پولیس وایي 3 وسلوال بریدګر چې نن سهار یې پر یادې کنسولګرۍ برید کړی و تر څو ساعته نښتې وروسته له منځه وړل شوي دي. له بل لوري په پاکستان کې د چین سفارت ویلي په دې برید کې د یادې کنسولګرۍ کارکوونکو ته زیان نه دی رسېدلی. د بلوچ بیلتون غوښتونکې ډلې د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.